زو خپل غاز د یو شعر نه کوم میرے حلقے سخن میں ابھی زیری تربیت ہے میرے حلقے سخن میں ابھی زیری تربیت ہے وہ گدا کے جانتے ہیں رہ و رسم کچھ کلابی نہایت ہی قابل قدر مہمان خصوصی صدر مجلس شرکائے مجلس بچوں کے والدین اساتذہ کرام میڈیا کے نمائندوں مختلف شعبوں سر تعلق لرن کو دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ لوگ کے لگتے ہیں بہت پیارے یہ لوگ کے لگتے ہیں بہت پیارے ہمارے بزم کو اتنا سجائے دیتے ہیں ڈوزل بیا زستا سوٹی رضیہ تو شکریہ دا کوم چھپڑیر سخت موسم کی تا سمونگ لٹائم راکو دا کم انتظامات چشوی دی داستا ستاسو شای و نشان ندی خو لیکن تاسو صحابی تکڑا چھتاسو سونا والدین او نورو ملمنو زمونگ سرا زمونگ دی پروگرام لے اخکلا ورکڑا زستاسو بے حد شکریہ دا کوم جدین آباد زد اداری مختصر رپورٹ چپ دو چونکہ دا پروگرام ڈیر زیاد منگ لیٹم سٹارٹ کو تاستپت را موسم فیکٹر ہو نور صدی سے تیارو سا مسئلہ نو خو موسم پاگی کی ڈیر زیاد ہرڈل شو نداقی دا وجی نظم پروگرام لگ لیٹ سٹارٹ شو زخپل خبری انتہائی مختصر کول غوارا ما منیجنگ ڈائریکٹر با دا اداری دنیوی پلین حوالی سرا پیرنٹس تا میسج او دا شان نور تفصیلی خبری بکئی پر ڈیٹیل سرا خو مختصر رپورٹ پیش کوم چی دا لیڈرشپ سکول اینڈ کالج آغاز پا 2013 کے شو ثم الحمدللہ نن اغی دا دو کیمپس شکل اختیار کو او اغی خپل کالج سیکشن تا دا سکول نا کالج سیکشن تا آغا ادارہ ورسی دا او دا یو دا اعزاز خبر دا چپتیر پروگرام کی دا اینول زمونگا دا روایات تی ہر سال اینول سیلیبریشن کی گی او پاگی کی محساس و ریو خبر کڑی وا پہاگ کال کی زمونگا پا بورٹ کی پا ٹاپ 20 کی دو پوزیشنی را غلی وی او ما تاس تو یقین دہانی در کڑی با دی تمام پیرنٹس تا و تمام آڈینس تا چی انشاءاللہ ستاس و اعتماد تا با مونٹیس نرسو او دا ادارہ با انشاءاللہ ہمیشہ طور پر باندی دا با دا بونیر چیمپینی او دی لیڈرشپ سکول اینڈ کالج ثابت اکڑا پا 2018-19 پر ریزلٹس کی چی اغاخ پل پوزیشن ٹاپ 10 تا را ورسو نو دا دا طول بونیر دا پارا دا اعزاز خبر دا او یو ذل بیاتا سلا دا امید در کوم پا اللہ بانی بروسد زمونگ انشاءاللہ استاسو دو آگانی بھائی چیوزل بیا بدا مونگ انشاءاللہ ثابتو دا خپل بہتری و دا خپل کرکردگی با بیا مونگ انشاءاللہ دا دی تسلسل بروانی دا با مونگ مخ کے پولان دی بوزو پشا تا بنزو دا با انشاءاللہ مونگ ثابتو دا دینا رستا اداری حوالے سرا مونگا دا خپل تعلیم سرا سرا دا معشومان و دا تربیت تا پارا ویکلی او دا غشان مہانا دا درس قرآن او دا خصوصی لیکچر دا غو دا تربیت انتظام کو دا غی دا تربیت یو سلسلہ روانی خود دا دی سر سرا منگا دا کو کریکولر ایکٹیویٹیز کی دا لیڈرشپ سکول اینڈ کالج پس ٹائم پاغی کی سوا غستا او ثابت اکڑا پاغی کی مختلف قسم ایونٹس دا غی مختلف قسم سپورٹس کی سوا غستا پا دا بھی سرگرموں کی چپاغی کی اردو سپیچ انگلیش سپیچ قومی ترانہ وغیرہ وغیرہ او حق اعزاز ہم دا لیڈرشپ سکول اینڈ کالج تا حاصل لے چی دا خپل اکیڈیمک سر سرا اغا پا کو کریکولر ایکٹیویٹیز کی دا بونیر اعزاز دے چی پا ٹول کیپی کی تھرڈ پوزیشن پا اردو سپیچ کی او دا غشان پا ڈسٹرک کی او پا زون کی دا بونیر چیمپین جوڑ شوئے دے دام دا یو اعزاز خبر ادا او دا یو بل
مونږ د دې بوای سیکشن چې کله ما چارج واغسو زما یو کال وشو دلته زه دې نه مخکې زبل انسټیټیوشن مونږ چلولی و د ټیکنیکل کالج په شکر شکل کې او هغه مونږه یو لیول ته رسولی و چې مونږ هغه د بونیر پولیټیکنیک انسټیټیوټ په نوم باندې اداره قائم کړې وه او هغې بونیر پولیټیکنیک ته هم دا اعزاز حاصلو چې هغه مونږه په ټول کیپی کې چې د هغې بورډ کیپ گلگت بلتستان آزاد کشمیر اسلام آباد فاٹا دا ټول د هغې سره افلیئیټیډ دی رجسٹریشن د هغې په هغې کې مونږ هم ثابت کړې وه دی بونیر ته دا اعزاز حاصلو چې په هغې کې او هغه لږ ته بیا اسکالرشپ هم میلاو شو جاب ته هم میلاو شو او هغې کې مونږ هغه اداره هغې کمال ته رسولې وه چې په ټول کیپی کې فسٹ پوزیشن راغلی و زمونږ په سیول ټیکنالوجي انجینئرنګ کې ان شاء الله منیجنگ ڈائریکٹر صاحب چې موږ کله فرسٹ ٹائم رالم دلته او مونږ د نوي سیشن پلاننګ کړو او د مونږ کوم ټارګیټ را کړو کاغه د اکیډمیک په صورت کې او کاغه نور سونه ټارګیټ د مونږ را کړو او د تما یقین جهانی در کړی و چې ان شاء الله دا به مونږ ثابتو او پاغې کې زمونږ ټول ټیم زما سره چې زمونږ سونه سټاف ممبرز دي او مونږ په شریکه ډیر زیات تسلسل سره کار وکړو او کو پاغی کی هر قسم ایکٹیویٹی راغلی دا کو نور ایکسٹرا ایکٹیویٹی راغلی دس بارہ ایکٹیویٹی کری چاغا د ماشومانانو د پارا دا ہو د ڈیولپمنٹ د پارا ډیر اهم رول ادا کئی کہ ہا ایکٹیویٹی کا اکیڈمک حوالے سرا خدا منیجنگ ڈائریکٹر سے مناستے خدا و تو ہم ان شاء اللہ ثابت کری دا کاغذ دا اکیڈمک پر شکل کی دا اگر منگ ان شاء اللہ زان ثابت کرے دے دا گرلس سیکشن نہ منگا پاغی کی دا مخکتلو اعزاز مونږ ته حاصل دی بوائے سیکشن دا کاغذ د اگزام حوالے سره دی او کاغذ نور سره حوالے سره اکیڈمک حوالے سره دی مونږ خپل کورسونه که مونږ ته د کورس د اکیڈمک حوالے سره خبره کړې ده چې کورسونه به دې ټایم ته ختموي مونږ هغه اعزاز مونږ ته حاصل